مونږه ماډرن ورلد ته او زه خپل فیلډ ته راځم نو د اګریکلچر چې کوم ریولوشنز راغله د مونږ پکې یو ریولوشن خپل کړی او هغه هم څنګه خپل کړی ماسخوتن چې په حجره کې مشران زمونږ ناست چا به ترنګړ جوړوله چا به وری جوړوله چا به بیاسته جوړوله دا څه دا اکانومي ته کنټریبیوشن کلیکټیو او مونږ په خپل کلچر کې اګریکلچر مکس کړی مونږ د اګریکلچر کلچر اډاپټ کړی زمونږ ارټ چې دی او موږ له امریکا نه د جاپان نه راځو زموږ د کوڅې ترکان به جوړ زموږ پالا لور رمبې دا ټول څیزونه به زموږ د کوڅې ترکان جوړ او زموږ د ماشومانو ټایس چې هغه هم زموږ د کوڅې ترکان جوړ کله چې موږ پړو او چې کله موږ تعلیم یافته شو نو زموږ د ټایس د چاینا نه راځي د جاپان نه راځي د امریکا نه د برتانیې د دې مطلب دا دی چې اکانومیکلی موږ ځان په خپل فعل دا ولي چې موږ د ریولوشن خپل د اګریکلچر نه پس چې کوم ماډرن اګریکلچر ریولوشن راغی موږ هغه خپل نه کوو ورپسې چې کوم انډسټریل ریولوشن راغی هغه موږ اډاپټ نه کوو او خپل هم نه کوو او ټکي موږ پاتې نو زما د خپل سبق غرض دا و ما په انجینرینګ میټیریل کې پی ایچ ډي دې کوله چې زه خپل وطن ته لاړ شم نو زموږ په وطن کې بې تحاشه منرل ویلث چې دی تاسو به یو بل کو نه وینئ چې خپل منرلز خرڅي منرلز هغې اپګریډ کړي او 99 plus او یا 99.99 plus purity ته چې هغه ورسي نو هغه مونږ ته په 25,000 روپۍ باندې 115 ګرامه ملي ایکسپریمنټس او هغه منرل زمینه چې زمونږ په 2000 روپۍ ټرک سي دا ولي مونږ دغه تعلیم نه مونږ دغه پوهه نه دا چې څه وایم دا زما ایجاد دی نه مې خوب لیدلی دی او نو څه داسې بل څه غټه کیسه ده دا په ټوله دنیا کې شته که جاپاني ترقي کړې ده هغه وایي ما سره ټایم دی او ما سره ټیکنیکل سکلز زه هغه استعمالوم کېدای شي منرل ویلث ته هلته دومره ډوهي نه زمونږ وطن منرل وایز چې دی د بېتحاشه غني د افغانستان دی که زمونږ دا سیمه دا بېتحاشه غني او زمونږ دا غریبي چې ده دا بدحالي چې ده دا دې سره کنزسټنټ نه ده پکار دا وه چې مونږ په جهان کې حانان په منرل ویلث باندې خو مونږ تاسو نن سبا وینئ چې زمونږ وطن لیپلې ګرځي قرضونه غواړي او هر ځل نه وایي چې دا قرض میلاو شي نو که خیر مونږ که قرضونه مونږ ښه کولی په کارو کې تر اوسه پورې مونږ ډېر ښه کړی وو خو مونږ قرضونه ښه نه کړو د دې وجه څه ده د دې مین وجه دا ده چې مونږ هغه سبق نه دی ویلی کوم چې زمونږ په کار دی زمونږ په وطن کې سوشل ساینسز لازمي دي سوشل ساینسز نه بغیر سوسایټي نه شته لکه یو سوسایټي چې ده بیسیکلي هغه په ټریډیشنز باندې چلي کله چې سیسټم نه دا په روایاتو چلي خو کوم خلک چې ځان له تکړه شي سبقونه ووایي هر څه زده کړي او سیسټم ځان له ډیولپ کړي نو هغې بیا روایات پرېږدي مونږ نه روایاتو ساتل ځکه چې زمونږ د مشرانو په سوسایټي ډېره ښکلې وه او نه ماډرن سیسټم ځان نه جوړ نو کله کله انسان سوچ کوي چې یاره دې لیډرانو ته وایو چې په جمع باندې مونږ خوشحاله یو مونږ غلامان یو تاسو اکاګان یې خو دا ملک سم کوي آیا په دې به سم شي نو ځکه چې مونږ خپل ووټ په داسې طریقه ورکوو چې هغه چیرې ښه فیوچر طرف ته نه ځي دا اوس مونږ ډسکشن په دې باندې کوو چې آیا ووټ د یو سوسایټۍ د ویزډم مطابق ورکېږي نو زمونږ د سوسایټۍ ویزډم چې دی هغه نه دی کوم چې ترقي پېښه ده زمونږ د سوسایټۍ ویزډم ډېر منفي دی هغه ویزډم ته لا مونږ نه یو